اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زاهد احترامان دي بربيا استاد خدمت گازره ما منگا نن روان يو پنسلوانيا تا او سبا زمون جره مخکم ټارګټ ته بیا زمون جدل تا زمون کم دوستان دي اسلم بھائی راغله دی ائرلند نا سوري امجد خان راغله دی ائرلند نا امجد اختر صاحب او موږ سره موجود دي او اسلم بھائی چې دی میر اسلم صاحب دا زمونږ مشر دی او زمونږ میزبان دی او د سره موږ روان یو پنسلوانیا ته د دې هلته ډېر کور دی ښکلی کور دی الله پاک ورکړی دی نو د هغې به هم انشاءالله تاسو ته ویزټ کوو او هغه هم تاسو ته شیر کوو چې دلته زمونږ پښتانونه څومره کامیاب دي او څومره هغوی محنت کوي او هغوی دلته خپل یو ټکانه یو جونګړه جوړه کړه انشاءالله هغې ته هم ځو. امجد بھائی تا ریکویسٹ کو چاہا زمین مینوالو سرا مخامخ شی اوگی تا سلام وکي. السلام علیکم. زما نوم امجد اختر دے او زه راغلم آئرلینڈ نا. میر اسلم چې کوم دے دا زما ډېر خوږ مرګره دے او د سره موږ تقریبا یو شل کال په کراچۍ کې تیر کړی دی ګره او سره مو کارم کولو والته کې آئرلینڈ کے الحمد للہ سیٹل شوما کنا تعلق کے پی کے کم زیر سره دی نو کراچی دخو بیا مخا دا غم زمین دی نغز رشن کے کوہاٹ نا تعلق لرم او کوہاٹ کے ڈھوڑا شریف زمین کل دے دے استاد زیرات بندے چکم دے مشہور دے حالتا بوش سیدہ زمین گا اس الحمدللہ والد اور مور پلار اٹول چکم رونہ مدی اگئی حالتا سیٹل دی خپل زمکو زمینونو باندې خپل لګیا دي بس روزی رزق ځان ته ګټي پوي شولې او بس دا حساب کتاب دی. شو با اسلم بھائی ته هغه تر تراشو هغه مته پوسو کو چې زګا هغه ما چې مخکړم به خپل ابتدایي الفاظ کو چې موږ نن دا مهرباني او دا خپل سروینې خپل کور دې ټکانه دا غېدم زو بیا مخکم زونو هغه هم تاسو سره خپل تعارف کی امجد بھائی او بس سبب کو خدای خیر کړی نن خو پنسلوانیا تر توش پک او سار کې بن چاله کې ژوندې نو نیاګرا فال ته وزو او د نیاګرا فال سره ویډیو سره خپل والي چې دا به تاسو سره شیر کړئ زموږ د عبد الرحمن صاحب او ان شاء الله به دغه دي چې زما تعلق د صوابای نه دی صوابای کې د بامخیرو کلی زیمه او بس مې خو ته نیویارک بزنس ته بس هغه ته پراته یو او بس بزنس یې خو در غریبی دا پردیس او خپل هغه مو نه نه تا چې کوم مشهور هغه اوارد هغه مو بس د ناچارای مېرمن واخله ما تکیه کلام ناچارای مېرمن واخله خلک راته اکثر وایي چې یاره ستمه ستاسو ناچاری ده انو ما چې ګوره د خپل ملک نه د خپل کلی نه د خپل خاورې نه لری شي او دا غټه ناچاری ده چې زمينږ په ملک کې دا سہولیات موږ ته موجود وي یا د بزنس باره کې یا د انور دغه کې کنه بالکل او موږ به اس کله دی ملکونو ته ظاهر خبره ده د رزق خبرې دي بالکل او د هر چا چې څنګه رزق لیکل شو یا غزا ته غرسي اٹومیټیک نو تاسو ډیر مننه چې تاسو دغه صدام شرکت تاسو لمبے اخبر کی نہ کراچی تو کراچی میں امریکی تھا پکم کال کے ناگر دام ہوئے جمع تقریباً کراچی خو زما پیدائش ته والد صاحب زمین کا پار می کیو نو بس اغال تا کہ سیٹل ہو زمین پیدائش ته کراچی دے او زما تقریبا 56 ایئر شپک 50 کال زما عمر دے په کراچی کې زمین لکا د ایرلند جاب نو بس ایرلند نه چې بیا د امریکای ترالو دی
ا دا خبر وی کی زی پرندم خمانه مانو پر دیا وش من خپل لاغه ضرورت اور لاغه مسائل دمرا دا کڑی کنا شاته بچی او دا غی دلتا فیملی بچین وغه من پر خدای نشو او زوم نو التا کی جک موجود نو غلا تو ضرور کما کلتیا مو کی چراشی راشی وجا چ پرابلم ډیر دی التا کی دا گیس او بو بجلی او چاغه زای خلکو دا فریاد اورونو پیمان چې بعض اوقات بس ځان باندې کمبل واچو زه بس پر سکونه پروت یم دا خو اسلام بای تاسو لکه دام دا جدوجات کړه دې مقام ته رسیدلې به خلک دلته چې بس امریکای ته لاړ او بس انت جدي خواري دي سره خواره او حوالے سم مطلب خبر حقیقت کوم دغه د چمنګ عدالت امریکا کې سوال لښ پاړس ګنټه کار کړي دې په شروع کې او خلک یو الحمدلله او بس دا سګونه چې کوم سره یو سایت ته مایندي کنه چې رستو نو بیا غدلته سن شي کوله او چې دلته ګټي او دا ځای کې ځان ته بزنس سیټ اپ کې او صدا کین او بیا ډیفینیټلی جستا سو شاته سیټ اپ خي او د کور والا فیملی ته دی ضرورت نه دی د پیسو لګلو یا صدا سے کنه نو بیا دی ځای کې سیټ شي بچدا چې مزدورای کې دغه پیسي چې کم شاته موږ خپل فیملی خوشاله ساتو دلته هم ځانم سروایو کو نو هغه کې موږ ته دا دی چې ډېر سټرګل کول غواړي او الحمدلله ما ورځې کار کړی دی ورځو کې سوال شپاړس ګنټې مینیمم دا ما کار کړی دی او الحمدلله الله تعالی رزق حلال کې برکت دی نو ټولو ملګرو ته دا وایم چې هر کله تاسو که چېرته بزنس کوئ یا چېرته بار وځئ نو بس دا سوچ کوئ یاره رزق حلال کې برکت دی په آرام کې نشته ما یو بله خبره ډېره دا خلک زما یار دوست ملګري وایي چې اسلم بھائی دا څنګه پلار دے خدای وبخ یغه خبره کوله ویرا ویګوره د سپای چې دا لاس اته بچی راړي آرام دي نو په چتا پروډ باندې چا په سټریټ باندې ښکاری نه او په حلال کې برکت ګوره وا بيزا بسکوره دا یو راړي یو دوه چې ډیر نسلیا بربره وړا بيزا چې دا تو راړي او په حلال کې برکت دي رزق کروڑو ور بو کټي ختمي کی نه بالکل نو همیشه د پاره رزق حلال او سټرګل کوي محنت کوي دا ډېر ښکلی میسج اسلام بھائی ورکو یقینا زمونږ چې کوم کتونکي دي زمونږ اوریدونکي دي نو هغې دپاره به دا یو میسج چې دا د عبدالرحمان صاحب چې دی دا ډېر محنت کوي دا ویډیو جوړوي یو ځای ته تل بل ځای ته دا اسانه خبره نه ده تاسو ته زما دا ریکوست دی مینهوالو ته چې تاسو اسپیشلی دا شیر کوئ ویډیو او سبسکرایب کوئ ولې چې دا ویډیو داسې په اسانه نه جوړېږي دا اوس موږ خامخازو بیا بالکل نیمه درې گھنٹے به دا سفر کو بیا نیاگرا فال ته وځو کینیډا سره ده هغه ته چیزونو خامخا زمیش پک نیمه گھنٹے بیا مخ کې ډرایوینګ ده بالکل او کله خیر کړي نو سبب بیا تاسو ته دا ان شاء الله او هغه به تاسو سره شیر کو بالکل ان شاء الله په پاکستان کې په دنیا کې کم ځای ناسي تاسو ته امریکای سټریټ امریکای هاي وے کینیډا سایډ او نیاگرا فال اور ہائی وے ٹول زونه بتا سو تا زمین دا دا تر مان صاحب چې دا پکو تا کوي تاسو ته ډیر مننه زم بھائی امجد سیف طرف ته زو اگر تاسو کو جو کر دے دا شوق چې دا ټوریزم دے دے مختلف ملکونو ته دلې امجد بھائی زمون دے ناظرین سامعین صدا شر کې چرا تاسو مختلف ملکونو کتلې دي الحمدللہ ز بیسیکلی چې کوم دے کنه ما سٹارټ دے ٹریول ایجنسی نه خاص یو کنه ز په ٹریول ایجنسی کې ما نو کراچی کې شو دا مو نو وسال ته شوق پیدا شو بس رو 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 به یورپ پورا په شوره کنه جرمنی شو فرانس شو اٹلی شو او دغه سره هالند شو له په شوره بیا رو رو ترکی او فارس سایډ تم زلاړې ما دبي وغیرہ ټول سعودیا دا ټول زینو می کتلې دي په شوره نو شوق می داد چې ان شاء الله تعالی د دنیا یو ملکم پرې نه تمام ان شاء الله ان شاء الله بدا خو دا باغ دې راته زندگی را کی او طاقت دې راته را کی نو دا به ان شاء الله وشي کمپلیټ وشي ان شاء الله دا امجد بھائی او خیال خلک دا وی چې بھائی دا خدای پاک دنیا دا خدای پاک نعمتونه قدرتونه دا قتل پکاره دا الله پاک سر نزدیکت نسړي